د حال جاری زمانه سره فرق دا دی چې حال جاری زمانه همداوس چې کوم عملونه جریان په حالت کې موږ ته ښیي او تېره جاری زمانه هغه عملونه چې په تېره زمانه کې جریان په حالت کې واقع ښیي. د past continuous tense افعال کمکی یا helping verbs چې دي افعال کمکی دوه دانې دي was او were. We were practicing past continuous tense. مونږه بل راځو نیگیټیو سټرکچر چې منفي په منفي کې مونږ یوازې د was یا ور څخه وروسته not اضافه کوو. لکه لومړی یوسیج داسې وایي چې past continuous tense shows two actions that were happening at the same time. past continuous tense مونږ ته دوه عملونه ښیي چې په هم مهاله د جریان په حالت کې وو. Hello everybody, I hope all is well with you. Today in this video we are gonna talk about past continuous tense. سلامونه ګران دوستانو په دې هیله چې ښه اوسئ. په دې ویډیو کې موږ تاسو د تېرې جاري زمانې په باره کې خبرې کوو چې تېره جاري زمانه څه شی ده او د حال جاري زمانې سره فرق څه شی دی او د دې زمانې د استعمال ځایونه او سټرکچر یې څنګه دي. راځئ د موضوع د ښې روښانتیا لپاره تختې مخې ته. So dear friends, first of all let's talk about the definition of past continuous tense. لومړی به په تعریف باندې خبرې وکړو د تېرې جاري زمانې. ګورئ تېره جاري زمانه past continuous tense shows an action that was happening in the past at a specific time. یعنی تېره جاري زمانه موږ ته هغه عملونه ښیي چې په تېره زمانه کې په یو مشخص وخت کې د جریان په حالت کې وو. یعنی هغه عمل څنګه وو د جریان په حالت کې وو. د حال جاري زمانې سره فرق دا دی چې حال جاري زمانه همداوس چې کوم عملونه جریان په حالت کې موږ ته ښیي او تېره جاري زمانه هغه عملونه چې په تېره زمانه کې جریان په حالت کې واقع ښیي. نو ګورئ داسې وایي چې shows an action that was happening at a specific time in the past. هغه عملونه چې د جریان په حالت کې وو په یو ټاکلي وخت کې په یو معین وخت کې په تېره زمانه کې. د past continuous tense افعال کمکی یا helping verbs چې دي افعال کمکی دوه دانې دي was او were. was چې ته استفاده کیږي او were. was چې د دوستانو د I, he, she او it سره استفاده کیږي. د he, she, it او I سره چې استفاده کیږي was. لکه زه وایم چې I was یا it was یا she was یا he was. were د چې سره استفاده کیږي were. you were, we were او they were. دا د درې سره چې استفاده کیږي ور استفاده کیږي. نو په دې زمانه کې مین ورب یا اصلي فعل کوم یو فعل دی اصلي مین ورب چې د فعل چې ورب دی پلاس او انجی ده. یعنی په دې کې هم د ځکه چې جاری د ما تاسو ویلو کنټینیوس چې هر وخت ولیدا پوه شئ چې ورب او انجی یعنی د ورب جاری حالت دی. نو دا چې د مین ورب دی. examples وایي چې I was ګورئ ما تاسو ویل چې دا سره چې راځي was راځي. I was teaching English yesterday. تېره ورځ زه د انګلیسي د تدریس په کولو باندې مصروف وم. یعنې د عمل جریان درلود او په تېره زمانه کې وخت څنګه دی مشخص دی سپیسیفیک دی. بل وایم چې she was eating food 2 hours ago. 2 ساعته مخکې هغې ښځې ډوډۍ خوړله غذا یې خوړله. یا وایم چې he was watching TV last night. تېره شپه هغې تلویزیون کتلو. یعنې د تلویزیون د کتلو په حالت کې و د عمل جریان درلود او په تېره زمانه کې. یا وایم چې we were practicing past continuous tense. مونږه په past continuous tense یا په تېره جاري زمانه باندې څه کوله پریکټیس مې کوله د پریکټیس په حالت کې وو. نو دا شول تعریف د past continuous tense او افعال کمکی چې دی was were اصلي فعل چې دی verb ing دی. اوس راځئ د دې زمانې سټرکچرونه وایو. دوستانو اوس سټرکچر وایو یعنی ساختمانونه چې څنګه کولی شو جملې مثبت جوړې کړو یا منفي ته وړو یا هغه سوالیې ته وړو. مثبت سټرکچر چې پازیټیو لومړی سبجیکټ راځي. سبجیکټ کولی شي چې سبجیکټ پروناون ووسیږي یا ناون ووسیږي اسم. بیا was were پلاس ورب ing د فعل ing حالت پلاس کمپلیمنٹ. لکه ګورئ وایم چې I سبجیکټ دی. I was چې دی د I سره was راځي نو د دوه څخه یو انتخابیږي. I was studying. study فعل دی ing اخیسته دی. I was studying English. زه د انګلیسي د مطالعه کولو په حالت کې وم. She was sweeping the floor. هغه ښځې د غولی جارو کوله یا د ځمکې څنګه کوله جارو کوله. جارو کولو په حالت کې و sweeping جارو کول. We were talking with each other. مونږه یو د بل سره خبرې کول. یعنی مونږ یو د بل سره د خبرې کول په حالت کې په دې حالت باندې مصروف او په عمل باندې. بل راځو نیگیټیو سټرکچر چې منفي. په منفي کې مونږ یوازې د was یا ور څخه وروسته not اضافه کوو. لکه subject plus was not یا were not plus verb ing plus complement. لکه ګورئ I was not studying English. که چېرته contracted form استفاده کوئ نو وایه چې I wasn't studying English. ما انګلیسي نه مطالعه کوله. د انګلیسي مطالعه کول په حالت کې نه وم. She wasn't sweeping the floor. هغې ښځې د ځمکه نه جارو کوله. یعنې د غولی نه جارو کوله. جارو کول په حالت کې نه وه.
یو وایم چې we were not talking with each other مونږ یو د بل سره د خبرو کولو په حالت کې نه وو یعنی دا منفي حالت دی نو دا څنګه شالته یوازې موږ تاسو د واز یو ورځ خبرسته یو دنه چې اضافه کړه ناٹ می اضافه کړه دلته ناٹ اضافه کړه دلته هم ناٹ اضافه کړه هم د واز یو ورځ خبرسته ناٹ اضافه کړه څنګه شال ستراکچر منفي شو انټروګیټیو ستراکچر چې دی یا سوالیه په دې کې موږ دا کومکی فعلونه چې دی دا واز یا دا ور دا به جملې سره ته موږ وړو ګورل تاسو ما په ستراکچر کې لیکل دي چې واز یا ور پلس سبجیکټ plus verb ing plus complement بیا په اخر کې څه راځي د سوالی علامه لکه زه وایم چې was I studying English آیا زه د انګلیسي د ویلو په حالت کې ومه د یو چا نه پوښتنه کوي چې آیا تېره ورځ ته په دې کار باندې مصروفه وې چې ما کله تا ته زنګ وویلو څنګه به وایې were you studying English when I called you کله چې ما تا ته زنګ وویلو تا انګلیسي ویله آیا په انګلیسي ویلو باندې مصروفه وې یا was she sweeping the floor آیا هغه په ځمکه جارو کول باندې مصروفه وه یعنی دا کار باندې مصروفه دا کار کوله یا were we talking with each other آیا مونږ یو د بل سره خبرې کولې نو چې شو دا سوالیه شو آیا نو که جواب ورکوي yes I was یا yes you were یا yes they were نو هغه جواب چې دی بیا شارټ دی ډېر اسانه دی چې هغه سبجیکټ به وایي بیا فعل مربوطه فعل به وایي نو دا شوله د past continuous tense structures یا ساختمانونه اوس راځو د دې زمانې د استعمال ځایونه وایو لومړی یو څه داسې وایي چې past continuous tense shows two actions that were happening at the same time past continuous tense موږ ته دوه عملونه ښیي چې په هم مهاله د جریان په حالت کې وو په دې حالت کې موږ څه څه کوو while څه کوو while دوه عملونه دي هم مهاله واقع کېږي لکه زه وایم while I was going home it was raining کله چې زه کور ته تللم باران ورېدله که چېرته وایل د جملې په سر کې راغی په د آخر کلاس کې به د لومړۍ جملې په آخر کې به کاما راشي while I was going home کله چې زه کور ته تلم it was raining باران ورېدله یعنی باران هم د ورېدلو په حالت کې وه او زه هم کور ته تللو په حالت کې وم دوه عملونه هم مهاله واقع کېږي یا وایم she was watching TV while I was studying newspaper هغې تلویزیون کتله په داسې حال کې چې ما اخبار لوستله ګورئ وایل معنا په داسې حال کې داسې معنا کېږي چې مثلا she was watching TV هغه تلویزیون کتله تلویزیون د کتلو په حالت کې وه په داسې حال کې چې ما اخبار لوستله یا وایم چې they were playing cricket while we were playing football دوی د کرکټ کولو په حالت کې په داسې حال کې چې موږ فوټبال کولو دا لومړی حالت دی یا لومړی استعمال دی دویم استعمال past continuous tense is used to show it is used with always to show persistent habit in the past دا چې دا د هغه سره استفاده کېږي د always سره موږ ته دوامداره متداوم عملونه ښیي په تېره زمانه کې د عمل څنګه په دوامداره توګه واقع کېدله همیش واقع کېدل که زه وایم چې I was always waiting at the bus stop زه به همیش په بس سټاپ کې څنګه منتظر کېدلم د انتظار په حالت کې به وم تر څو پورې به چې بس راتلله یا وایم چې they were always studying together دوی همیش یو ځای مطالعه کوله یو ځای درس ویله نو ګورئ دوه عملونه موږ ته متداوم عملونه ښیي چې هغه عمل په تېره زمانه کې به یعنې تکرارا واقع کېدله د دې لپاره استفاده کېږي د always سره موږ ته متداوم او دوامدار عملونه ښیي دریم استعمال چې دی past continuous tense shows unfulfilled decisions in the past دا موږ ته یعنې هغه تصمیمونه ښیي چې واقع شوي نه وي کوم تصمیمونه unfulfilled معنا یعنی ناواقع شوي تصمیمونه موږ ته ښیي چې تا د کوم کار کولو لپاره تصمیم درلوده مګر هغه کار دې نه دی کړی د یو څه مشکل د وجې نه زه وایم چې I was going to call you but I didn't have your phone number ما تا ته زنګ وهله مګر د تلیفون شمېره دې نه ورسه څنګه وګوره یعنی I was calling you ما تا ته زنګ وهله د زنګ وهلو په حالت کې وم مګر تلیفون شمېره دې نه ورسه زنګ مې ورته ونه ویله دغه تصمیم یې څنګه وه تر سره نه شوله بل he was going to invite me but he forgot هغه زه دعوت کولم مګر د یاد تللی وه څنګه شو ویر شوی وه نو دا شو دوستانو د past continuous tense په باره کې مکمل معلومات تاسو ته ما د دې تعریف د استعمال ځایونه سترکچرونه ټول وویل خدای دې وکړه چې اوس مو ترې نه زده کړي اوسئ ګرانو دوستانو دا وه زموږ د نن ورځ درس خدای دې وکړه چې ویډیو مو خوښه شوې اوسیږي او اوس مو ترې نه زده کړي وي که ویډیو مو خوښه شوې وي نو د ورته درسي ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ او د کمنټ په برخه کې زموږ سره خپل نظریات شریک کړئ